Okay guys, and موږ د فونیټکس په باره کې خبره کوو. فونیټکس چې دی د برانچ اف لنګویسټک دی په کوم کې چې موږ سټډي اف ساوند کوو. په دې کې موږ سټډي کوو چې ساوند څنګه پروډیوس کیږي، څنګه ټرانسمیټډ کیږي او څنګه ریسیو کیږي. زموږ سره 3 برانچز دي د فونیټکس. اکوسټک فونیټکس دی، آرټیکولیټری فونیټکس دی او اودیټری فونیټکس دی. اکوسټک فونیټکس کې موږ ساينټیفیک سټډي اف ټرانسمیشن اف ساوند کوو. د انسټرومنټ هیلپ اخلو او موږ ګورو چې مطلب ساوند ټرانسمیشن چې کوم دی څنګه کیږي. بیا آرټیکولیټری فونیټکس دی. آرټیکولیټری فونیټکس کې موږ پروډکشن اف ساوند چې کوم دی هغه سټډي کوو. ساينټیفیک سټډي اف پروډکشن اف ساوند کوو چې ساوند څنګه پروډیوس کیږي. او تھرډ زموږ سره دی اودیټری فونیټکس. اودیټری فونیټکس اودیټری چې د اډیو نه راوته دی، صحیح ده. موږ ګورو په دې کې چې ساوند چې دی که نه دا موږ څنګه ریسیو کوو، دا موږ سټډي کوو. دا سټډي کوو چې ساوند چې دی که نه دا موږ څنګه ریسیو کوو. بیا زموږ سره فنکشن اف ساوند چې دی په کې زموږ سره کلاسیفیکیشن اینڈ پروډکشن اف ساوند دی، ډسکرپشن اف ساوند دی او ټرانسکرپشن اف ساوند دی. کلاسیفیکیشن او پروډکشن اف ساوند چې دی زموږ سره موږ داسې ګورو که نه چې په دې کې زموږ سره 2 ټایپس اف ساوند دي، کانسوننټ ساوند دی او وال ساوند دی. ټوټل په انګلیش کې زموږ سره دي 44 ساوندز، په کوم کې چې 24 کانسوننټ ساوند دي او 20 چې دی وال ساوند دی. کانسوننټ ساوند هغه ساوند دی که نه چې موږ کله دا کانسوننټ ساوند پروناونس کوو نو زموږ د لنګ نه چې کوم ایر راځي که نه ابلاغ شي. لکه فرض کړه زموږ سره موږ اګزامپل واخلو د پا ساوند چې کوم دی که نه پا. کله چې موږ پا وایو نو زموږ د لیپس چې کوم دي دا کلوز شي او ایر چې کوم زموږ د لنګ نه راځي که نه دا ابلاغ شي. یا موږ با ساوند چې کوم دی هغه وایو. بیا موږ واولس له راځو. واول ساوند چې زموږ سره کوم دي دا چې کله موږ پروناونس کوو دا واول ساوند نو په دې کې زموږ د لنګ نه چې کوم ایر راوځي که نه هغه ډایرکټ مطلب هغه بلاک کېږي نه. لکه موږ آ ساوند واخلو آ، په دې کې زموږ لیپس چې کوم دي که نه هغه چې کله هغه بندېږي نه، اوپنلی پاتې شي. کله چې موږ دا آ ساوند روباسو، آ ساوند، ای ساوند، کوم چې وال ساوند دی پکې به او زموږ ډایرکټ چې کوم دی د لنګ نه راوځي، ایر بلوکیج به پکې نه راځي. ډسکرپشن اف ساوند چې کوم دی، ډسکرپشن اف ساوند چې دی دا دې لپاره موږ چل کوو، موږ ډیفرنٹ پیرامیټرز استعمالوو. موږ ډیفرنٹ پیرامیټرز استعمالوو د ساوند ډسکرایب کېدو لپاره. لکه موږ سره 3 ټایپس اف پیرامیټرز دي، پلیس اف آرټیکولیشن دی، مینر اف آرټیکولیشن دی او وایس او ان وایس دی. بیا زموږ سره بل دی ټرانسکرپشن اف ساوند. ټرانسکرپشن اف ساوند کې چې دی که نه موږ سپیچ ساوند چې دا په سیسټمیټیک وی کې موږ لیکو. لکه زموږ سره فرض کړو موږ واخلو په انګلیش کې زموږ سره 26 لیټرز دي، 5 چې کوم دي والز دي او 21 چې دی هغه کانسوننټ دي او ټوټل ساوند زموږ سره 44 دي. داس کار وشو چې انټرنیشنل فونیټیک الفابیټ چې دی که نه هغه هر یو ساوند له خپل یو سیمبل ورکو چې کوم زموږ هغه پېژندلی کېږو، هغه په اسانۍ سره موږ پېژنو. دا زموږ سره فنکشنز اف فونیټکس: کلاسیفیکیشن اینڈ پروډکشن اف ساوند، ډسکرپشن اف ساوند اینڈ ټرانسکرپشن اف ساوند.